الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. درود شریف اللهم صل علی كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. سورة القلم مکی سورت تے تلاوت اعتبار سرا تشپیتم سورت، نزول اعتبار سرا دویم سورت تے سورت العلق نرست نازل شوه. ربط د دی سورت مخی سورت سرا، مخی سورت کے اثبات د توحید و پنپے د شرک پی البرکات سرا. دی سورت کی تحزیز دے پہ اظہار دے مسئلے. دویم مخی صورت کی بیان د تواغین و پا توحید کی. دی صورت کی بیان د تواغین و دے پر رسالت کی. موضوع د صورت ان کنتم تزعمون ان هذا الدین مخترعون، کستاسو گمانی چی دا دین د ځان نه جوړ شوی. فالقلم فی ایدیکم وانتم فصحا، قلم ستاسو لاسونو کې دی او تاسې فصیحان یئ. فاتو بکتاب مثل هذا، کتاب راوړئ د دې پشان. دعوت صورت التحزیز علی التبلیغ، تیزول دی په تبلیغ د مسئلے د توحید. خلاصه د سورۃ القلم د ابتدانا تر اتمات پورې زجر د پارا د مشرکینو او تسلی د پارا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه حمایت کی. دعوت صورت د لسم آیتنا تر شپاړسم آیت پورې توضیح د دعوی دا. د شپاړسم نا تر 2 پورې تخویف دنیوی په نمونه د عذاب سره. سرور دیر شاید کې بشارت د مؤمنانو ته. د 15 نه یو سروي پورې زجر د مشرکانو لرا. اخره کې تخویف اخروی او تسلی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا. اللہ فرمائی بسم اللہ الذی له الاحاطۃ الکاملہ فهو بكل شیء علیم. الرحمن الذی عمت نعمت ایجادی لأهل معادی. البری منهم والسقیم. الرحیم الذی اتمت تلک النعمہ على من وفقه لطاعتی. نون قسم می دی په نبوت د محمد صلی الله علیه وسلم. بعضی وای د نون نه مراد یو غټ کب دی. کم کب چې وزمه کې د پشادی. کہ امام ابو جعفر ابن جریر رحمہ اللہ فرمائی دے ابن عباس نا وبسطت الارض علی ظہر النون، او زمک خورشوی دا د کپ شابان دے. فمادت الارض بیا دا زمک خوزیدلا نو بیا کلک شوا پا غرونو باندے. والقلم قسم دی پا جنس قلم. وما باغس یسترون چی دوی لکی ملکی حفظ ملکی لکی. مان تا دا جواب قسم دے تنائی پا نعمت در ربستا چی نبوت دے. بی مجنون تلیونے نئی. وَإِنَّ لَكَ لَعَجْرًا یقیناً شتستا دا پارا ثواب غیر ممنون غیر مقتو چی نبغسیگی. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، و یقیناً تے پا اخلاق عظیم. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کان خلقه القرآن، د نبی علیہ السلام اخلاق قرآنو.
پس تبصر و یبصرون زرد چې تبوینی د دوی حال و یبصرون او دوی به وګوري پل حال بیایکم المفتون فی ایکم المفتون چې په کم یو ستاسو کې جنون دی ان ربک یقینا رب ستا هو عالم واغه خپویږي بمن پاچا دولان سبیلی چې بیلاری دلاره د الله نا وهو عالم د الله خپویږي بالمهتدین پلار مندن کو فلا تطع المكذبین تابعداری مکوا د تکذیب کوونکو چې مشرکان د مکی دي ودو غوی خوخی لو تدهنو چی تاسو مائل شئی معبودانو دا غوی تا فیدهنو نو غوی باهم مائل شی ولا تطوی تابداری مکوا کل حلاپن دا هر قسم خور مهین زلیلا دا هر حلاف قسم خور مهین زلیلا ولید ذکر کوي ولید ابن مغیرہ داغه صفاتونه ذکر کوي یو دا چې حلاف قسم خور دی داغه تابعداریونه کوي دویم دار چې سپک دی ذلیلا دریم حماس عیب لګون کې دی په خلکو سلورم مشاین بنمیم تلون کې دی بنمیم په چغل خورای سرا چغل خوري کوي منع للخير پینزم دا چې منع کوي من ډیر منع کوون کې د خیر دی بخیل دی مال چاله نور کوي شپږم معتدن تجاوزګر دی وم اسیم گناهګار دی کثیر الاسم اتمعتلن غلیظ دی بد زبان دی نهم بعد ذالکا پس د دینا زنیم ولد الزنا دے ولد الزنیم ولید دیو قریشو کی دے مور ته ورغه مور ته وای چې محمد صلی الله علیه وسلم ما ته لس صفاتونه بیان کړی دي دا ټول خبره په ما کې شته دا یو راته پته نه لګی چې زنیم حرامي دی زنا ولد زنا دی چې تا خو بچه ته خطا نه کړي مور ته وای صحیح خبر راته وکړي په دې توره دی وهم مور ورته وای چې رښتیا درته چې پلار ستا عنینو پلار دی عنینو رجولیت کمزور او زه ویریدم چې پلار به دې مړ شي او د مال به بل چاته ورسیږي نو یو اوخانو سرولو والای ساتل واغه سره مې بدکاری وکړه واغې نه ته پیدا شي در قرآن معجزه ده زنی مې ورته ویلې واغه زنی ان کان زمال و بنین زکه چې د خاوند د مال او د بچو ده اذا تتلا علی آیاتنا چې کله لستل کیږي په د آیاتنا زمونږه د قران قال دی او یا ساتیر الاولین دا قصې د پخوانو خلقو دي سنسمه زرد چې داغونه باور کومګه دلر عل الخرطوم په پوزه اعلان پی ان بلوناهم یقینا مونږه امتحان کو په دوی کما بلونا صاحب الجنه لکه څنګه چې مونږه امتحان کو کړو د باغ والا باندې دا یو باغ زروان قريه د یمن دو میله دو پرسخه لرو ایز اقسمو اغوی قسم وکولا یسرمنا چې دا باغ بقته کوي مسبین په وخت د سبا کې لا یسرمنها لا یقطعن ثمرها دوی به غوسی میوه داغي مسبین په وخت د سبا کې ولا استثنون استثناء ونکړه ان شاء الله ونوي فتوا پالا طائفون را نازل شو په دې باندې عذاب مې ربک استاد رب د طرفا وهم نائمون پدا سے حال کی چیدیو دو فاصبحت پسو گرزید کسریم پشاند تورش پی
فتنادو یو بل ته आवाजونه کول مسبین په وخت د سبا کې انغدو علی ارسکم چې وختي لاړ شئ کروندې ستاسو ته ان کنتم صارمین کچری قط کون کې د میوه یې زر راځي چې باغ نه میوه راو شو کو زر ذکر راځي چې غریبانان خبر نشي فانطلقوا لاړو هم یتخافتون دوی پټېدل د غریبانانو نه الله يدخلنها اليوم چې داخل دي نشي نن رس پتاسو مسکین وغدوا على حردن او دوی سبا کا په قوت او شدت سره قادرین په داسې حال کې چې قدرت لرونکو باغ له چور سي باغ ټول سویو خراب شوو ولما راوها هر کله چې دا باغ ولید قالو دی ویل ان لضالون یقینا مونږه بیلاریو لارم خطا کړی دا بل زیته مونږ رالو بل نحنو محرومون بلکې مونږ محروم یو قال اوستم وویل یعدلهم وخيرهم اغره په دوی کې چې کم پوهه سړی واغه ورته ویلي الم قل لكم یا مان ویل تاسو ته لولا تسبحون چې تاسو ول استثناء نه کوي قالو دی ویل سبحان ربنا پاکی دا رب زمونږ لرا ان كنا ظالمین یقینا مونږ یو ظلم کوونکی فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون مخامخ سو باز د دوی په باز نورو یتلاومون په داسې حال کې چې یو بل ملامت کاو قالو دی ویل یا ویلنا افسوس دې مونږ ته ان كنا طاغین یقینا مونږ و سرکشا عسى ربنا قریب را چې رب زمونږه ایوب دلنا چې بدل کې برا کې مونږ ته خیرن غرا من عددنا ان مونږه الی ربنا رب زمونږ لرا راغبون راجون رجوع کیدونکیو کذالک العذاب امدارنګ عذاب والعذاب الاخرته خامخ عذاب د اخرت اکبر لوی دی لو کانوا یعلمون کچری دوی پویږي ان للمتقین یقینا هغه خلق ولا چې ځان نه ساتي د شرک نه عند ربهم پنځ رب د دوی جنات النعیم جنتونه د نعمتونو دي افنجعل المسلمین یا من باغرزو مسلمانان پس سزا کې کل مجرمین پسان د مجرمانو دواړه به یو شان نه دواړه به یو شان نه مالکم سچل پتاسو کای پتحکمون څنګه فیصله کوي تاسو املکم کتاب یا تاسو سره کتاب شتفی پاغي کې تدرسون چې تاسو دا خبرې ولای ان لکم یقینا استاسو د پارا پی پدې کې لما غس تخیرون چې تاسو خو خوي ام لکم ایمانون استاسو قسمون اشتعلینا منصر بالغتن چې رسیدلی الی یوم القیامت تر قیامت پورې ان لکم یقینا استاسو د پارا لما غس تحکمون چې تاسو فیصله کوي سلهم تپوسو کدینا ایوم چې کم یو د دوی بذالک په دې زایم ذمہوار دی کم یو ذمہوار دی چې هغه د ذمہواری د خدای سره کړی چې مسلمانان او مجرمان به یو شان املهم شرکا آیا د دوی سره د دوی شریکان شته چې خدای سره کم شریکان ګڼلي فلیا تورادی ولی بشرکائم شریکان د دوی ان کانوا صادقین کچری دوی رښتیا وین کی فی دعواهم یوم یکشفو یاد کا ورچ یکشفو ان ساقین چې کولو بکړې شي د پونداینا کشف د ساق نه مراد شدت ده علی ابن ابی طلحه ابن عباس قول ذکر کوي یوم یکشف عن ساقین هو الامر الشدید الفظیع من الحول یوم القیامه تدیر شدت ورځ د قیامت مراد یوم پای ورځ یکشف عن ساقین چې کولو بشي د پونداینا بډي بوول یعنی کار بډیر سخت شي د قیامت پرځ و یدعونا دی براو بللیشی لسجود سجدیتا فلا یستطیعون دی بطاقت نلری دی خاشیتن زلیل بی ابصارهم سترگی دی ترحقهم زلہ رسیدل بی دوی تا زلیل والے وقد کانو یدعونا پتقی سر دویو چرا بلل کی دل بائی لسجودی سجدوتا وهم سالمون او دوی روغ جوڑو سجده به نه کوي فزرنی ما پرېګدا ومن هغه یکذب بهذا الحديث
چې دروغو نسبتونه کوي دی قرآن ته سنستدرجهم زردا چې موږ به ونیسو دوی من حیث دا غزینا لا یعلمون چې دوی نه پوهېږي واملی لهم زه مهلت ورکوم دوی ته ان کیدی یقینا تدبیر زما متین مضبوط دی ام تسألهم اجرا یا ته غواړې د دوی نه مزدوري فهم چې دوی من مغرم د تاوان د هغې نه مثقلون درانده دي ام عندهم الغیب یا د دوی سره د غیب علم دی فهم یکتبون چې دوی لیکي هغه چې کومې فیصلې کوي فاصبر صبر کوه لحکم ربک وینا د رب ستا ته ولا تکن مکیږه که صاحب الحوتې په شان د خاوند د کب چې یونس علیه السلام دی اذ نادا چې کله آواز وکړو وهو مکظوم او دی د غم نه ډکو مملوء غم لولا ان تدارکو کچری نوې غیر کړه د لرا نعمت رحمت می ربي رب د طرفا لنو بزا غرزول شه بالعرائی پدشت کی و مضموم او دے بملامت وے فجتباہ ربو فجعلہ من الصالحین پس او سات دلرا رب ددو پس وی گرزاو دے دنیکانونا وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا قریب دا کسان چې کافران دي لَيُزْلِقُونَكَ چتا اولی بی افسارم پستر گد دوی سرا د نظر دی کی لما سمعوا ذکرار کله چې قران واوري ويقولون وای انه لمجنون یقینا دی لیونه دی وما هو ند دا قران الا ذکر مگر نصیحت دی للعالمین مخلوقات لرا سورۃ الحاقہ مکی سورت ته تلاوت اعتبار سره نه پیتا نزول اعتبار سراتا یا سورۃ الملک نرست نازل شوه ربط د دې سورۃ مخ کی سورۃ سره مخ کی سورۃ اخره کې تخویف دنیوي ذکر شو اوس بدی سورۃ کې پاغي 15 نمونه پیش کړي دا اقوام مکذبینو دیم ربط مخ کی سورۃ کې بیان د رسالت او د منکرینو د رسالت او وبال داوی دی صورت کې وبال داوی دی او وقود عذاب پاغي باندې موضوع د صورت المجازات تتحقق فی الدنيا والآخرة بدله د خدای د طرفه دنیا او آخرت کې متحقق ده دعوت صورت التخویف للمنکرین باثبات القیامه وعظمت شان القیامه حاصل او خلاصه د صورت دی صورت کې درې احوال د قیامت ذکر کیږي اول حالت د شپې لې د نفخې دویم حالت تقسیم د عمل نامو دریم حالت د داخله د جهنم او جنت ته همدارنګ دی صورت کې د مکذبو 15 نمونه ذکر کیږي 15 اقوام د مکذبینو ذکر کیږي الله فرمایي بسم الله الذي له الكمال كله الرحمن الذي عم العالمين جودا الرحیم الذي خص اهل ودی بالوقوف عند حدودی الحاقات ملحاقه ها ساعت چې واجبون کې د وقوع ده یقیني واقع کیږي ملحاقه سشي پوي کړه ته چې سده واقع کیدون کې شه وما ادراک سشي پوي کړه ته ملحاقه سشه ده واقع کیدون کې حق معنا یقینی واقع کی دن کیسے الحاقۃ مبتدا دا ملحاقۃ کی دا ما استفهامیه مبتدا دا الحاقہ خبر د مبتدا سره خبر نه دا خبر شو د الحاقۃ د پا کذب ثمود تخویف دنیوی 15 نمونی تکذیب کړو سمودیانو وعد نادیانو بالقارعه پټنګون کې ورځ واما سمود ورچ سمودیانو په هلیکو هغه هلاک کړي شو بتواغیا په سخت आवाज سره واما دنچادیانو په هلیکو هلاک کړي شو بریهن په باد سرسرن تیز آتیا د سختو بڑبڑکیو والا سرسر یخ آتیا د تیز شدید
سخرا دا باد مسلط شو په دوی باندې سبع لیالن وشپې و ثمانیة ایام تورزی حسوما پر لا پسې فترل قوم تبو ګورې دا قوم کیا پدې کې سرا هلاک تبه وګورې دا استهزاء د حال ماضیه د پاره وي کانو ما جاز نخلن قاویا لک دوی چې تنی د کجرو را غورځیدل شوی پال ترا ته ګوره لهم دوی تا من باقیا سوک باقی پاتې کیدون کې ای سوک پکې باقی پاتې وجا فرعون دا درې منمونه دا راغه فرعون و من هغه سوک قبله چې مخکې د دناو والمتفقات دا سرور منمونه دا غاړه ولشوی کلی د لوط علی السلام بالخاطئه په غلط کار سره بالفعل تل خاطئه فاسو رسول ربهم نا فرمانی وکړه د رسول د رب د دوی فاخذهم الله ونول دی اخذتن رابیا پنی ولو سخت سرا ان یقینا مونږه لما توغل ما هر کلا چې تیز کړیو بو توغا معنا ارتفاع اوچت شوی ان مونږه لما توغل مار کله چې اوچت شوی بو ارتفاع الماء حملناکم مونږه بار کړ پلاران تاسو حملنا باکم فل جاریه په کشته کې بنا جالا دې پارا چوګر زودا کشته تاسو د پارا نصیحت وتایها او نصیحت اخلی د دینا اذن وا یا غوګنا حفاظت کون کی د عبرتونو فیزانو فی خفی سوری دا ولنه حالت چکلا پوکواله شي پس پهلای کې نفختم وایدا یو پوکه وحملت الارض اوچت بکړې شي زمکا والجبال غرونا پدکتا ټوټه ټوټه بشي دکتم وایدا پټوټه ټوټه کېدلو یو سرا و یوم جن پس بده ورځ وقاتل واقعا واقع بشي قیامت واقع کیدون کې وانشقت السما سری بشی اسمان په ید اسمان به یوم دن په دی ورځ وایا کمزوري وایا معنا ضعیفه والملکو ملائکه بالا ارجایا په طرفونو د دې اسماني ويحملوا بارکړې به یار ربک عرش دربستا یوم دن په دی ورځ سمانیاتو اتو ملائکو دې ته کروبیون وای یوم جن په دې ورځ تو رزون تاسو به پیش کول کېږي حساب او سوال تا لا تخفا نه به پټيږي منکم تاسو نه خافیا پټه خبره یو بم پټ نه فاما من اوتی کتاب سوچ ورکړي چې تعامل نامه دا دویم حال شبي یمینی بخلاص ويقول دې به وې د خوشاله نه ها او مقرو راشي ولولې کتابیا زما عمل نامه انی ظننتو یقینا ما ګمان کړو انی ملاقن چې زمخامخ کی دن کې حساب یاد حساب زما سره ځن په معنا د یقین سره انی ظننت ما یقین کړو چې زب مخامخ کېږم د خپل حساب سره فو پی عیشت الرادیا ده په ژوند خوشاله کی پی جنت عالیا په جنت اوچت کی وای قطوبا میوه د دې جنت با دانیا قریبا نزدې یقال لهم دی تبویلش کلو خری وشربوس کای هنی ان مزیدار بما په سبب دا غي اسلبتم چې تاسو وړاندې کړی دی په ایام الخالیه پتیر ورځو کې کوم عبادتونه تاسو کړی دای بدل دی دا و اما منوتیا څوک چې ورکړي شي کتاب او عمل نامه بشمالي په غسلاس فیقول وای بیا لیتنی کاش کې ظلموت کتابیا ما تنوار کړل چې عمل نامه ولم ادري او زنوې پوښې ما په حساب یا چې زما حساب سده یا لیتها کانت القاضیه کاش کې مرګ زما کانت القاضیه و فیصله کون کې یا لیتها کی ضمیر الموت فی الدنیا تراجی ماغنا نیمالیا دپنک زمانہ مال زما اچھے الکان نی سلطانیا ورکشو زمانہ دلیل زمان خذوه نسه فغلوه لاسونه پشاته وتړې په مسټ کې ثم الجحیم بیا دوزخ ته سلو داخل کئ ثم فی سلسله بیا په زنجیر کې زروا چې غزای دا غي سبو نظران او یا غزدا فسلکو دوی نه نباسه پاره دوی پکې نه نباسه
انه کان لا یؤمن بالله العظیم یقینا د ایمان نه راوړو په الله چې لوی دی ولا یحد خلق نتیزه کول علی طعام المسکین په خوراک د مسکین فلیس له اليوم پس نشتان راز دل رها او نادل تکی حمیم دوست ولا طعام نو مرګره الا من غسلین نو خوراک الا من غسلین مگر د جهنم یانو ویني زوی لا یاکلوا دا بنخری الا الخاطئون مگر کافران فلا اقسم قسم یادوم بما پس تبصرون چې تاسو وینئ وما لا تبصرون چې تاسو نه وینئ ملائکه وروا انه یقینا دا قران لقول رسول وینا د رسول دا کریم معزز وما هو ند دا بقول شاعر شاعر قول لك څنګه چې تاسو وای قلیلا ما تؤمنون ډېر لږ تاسو ایمان لرئ ولا بقول کاهن او نه قول د بغیب دان دی قلیلا ما تذکرون ډېر لږ تاسو نصیحت اخلئ تنزیل من رب العالمین نازل دل د دې د رب العالمین د طرف دی ولو تقول علینا بعض الاقاویل کدی محمد جوړولې په مونږه بعض خبرې د ځان نه دروغ مونږ پوری تړلې نو بیا بس چلوي لا خزنا منه بالیمین خامخا به مونږ نیولې وې د بالیمین په طاقت سره به نیولې وې ثم قطعنا منه الوتین بیا به مونږ وڅ کړې وې د وتین راګو وتین غیرک ته وې زړه پکې راز وړل دي نو چې هغه وڅ کې زړه د بدن نه جدا شون سره مړ شکه فما منکم پس نشتایت پتاسو کې منادن ایسو کانو ددنا عاجزین مانعین وینو دا قرآن لتذکرۃ للمتقین نصیحت د متقیانو د پاره انا لنعلم یقینا مونږه خامخا پویګو ان منکم یقینا بعض پتاسو کې مکذبین دروغ نسبت کوونکې دي وانه لحسرۃ دا تکذیب افسوس علی الکافرین په کافرانو وانه یقینا دا الحق الیقین حق دے یقینی فسبح تسبیح بیان کا بسم ربک پنوم دربستا لازم چلوئے دے سورۃ المعارج مکی سورت تے تلاوت په اعتبار سره ویایم سورت نزول اعتبار سره نه ویایم سورۃ الحاقین رسنا نازل شوه ربط د دې سورت مخکی سورت سره مخکی سورت کې بیان دا اوصاف د کافرانو دی صورت کې اوصاف د مؤمنانو ذکر کړي د مخ کې بیان د قیامت او دلته بیان د قیامت دی موضوع د صورت تشریح یوم المجازات دعوت صورت التخویف الاخروی للمنکرین بوقوع العذاب بسم الله الذي تنقطع الاعناق والاعمال دون علوه الرحمن الذي لا مطمع لاحد بحسر اوصافه د اوصاف حسر سوق نشي کول الرحیم الذي استفى من عبادي بعضی بندگان خوخ کړي دي سال سائل بعذاب واقع تپوس کوي او تپوس کوونکې په عذاب واقع چې نازلې دن کې ده دا نظر ابن الحارث چې کله به واقع کی الله ویل کافرین دا خبر در مبتدا ماتو پیدا هو للکافرین دا بر کافرانو د پاره لیس له نشتا دې د پاره دا پیسوک د پکون کې من الله د الله د طرف حاصل مارج خاوند اسمانون د چر پړو والا ده تارج الملائکتو خیجی پور ملائکی و روح جبریل علیہ السلام الیہ دیتا عرشتا فی یومن پا یورس کی کانا مقدارو چانداز دا غیبا 50,000 50 کالی د دنیا د کلونو مومن تب دمرا آسان شي لکه فرض مند چی کئی یا د مازیګر او ماقام منځ کې چې څومره وخت د قیامت ورځ به مومن لده سیاست دا 50,000 کاله په کافری خا حدیث کې د سراغری فصبر صبر کوا صبرن جمیلا صبر جمیل صبر جمیل هغه چې جزا پزا پکې نه انهم یقینا یرونو د عذاب ګوري بعید لري ونراو منګه ګورو قریبان دې
یوم تقوم السماء هغه ورځ چې شي به اسمان کلمولې په شان د خیرې د تیلو وتكون الجبال شي به غرونه کلینې په شان د مالوچو د سترۍ ولا یسلو تپوس بن کوي حمیمون یو دوست حمیما د بل دوست یبصرونهم یو بل بګوري یود المجرم وخیب گناهگار لو یفتدی چې فدیه ورکی من عذاب یومئذ دا عذاب د دغه ورځ نه به بنی په بچو وصایبتی په خزا چې دا دې عذاب ورکه خو ما بچ واقعي پرور د او فصیلته التی او په قبیله د اغا تووی چې د اغه ته پیوست کی تووی تزمه وتاوی الیها ومن فی الارض اور اغا چې بزمک کی دی جميعا ټول سم ينجی بیا د تنجات ملوشي کلا نه د داسي انها یقینا داور لزا لمبی دی نزاتن راوستن کی دی لشوات را په د انسان تا یا سرمنتا تدو پریګدی با من هغه سوک ادبرا چې مخې ګرځولې راغواړي با هغه سوک ادبرا چې مخې ګرځولې د ایمان نه وتولم شاکړې د ایمان ته مخې ګرځولې د حق نه وجمع مال جمع کړې ده فاوعى بیا په خزانه کې خیر د خدای حق دې نه ادا کړې فاوعى معنا فجعله فی وعاء ولم يؤد حق الله د خدای حق نه دی ادا کړ ان الانسان یقینا انسان خلق پیدا شوی حلوا اذا مسو الشر چکل د تشر ورسی فقر او مرض جزوع د جزی پزی کوي و اذا مسو الخير چکل د تمال ورسی یا صحت منوا بیا د منک الا المصلين مگر منذ کون کی الذين خلق هم على صلاتهم چای په منځونو د دوی دایمون همیشواله کوي والذین کسان په مالونو د دوی کې حق مقرر دی سوال کوونکی تاول محروم او چاته چې سوال نه کوي والذین کسان یصدقون بیوم الدین چې تصدیق کوي په ورځ د قیامت الذین کسان هم چې دوی من عذاب ربهم د عذاب در رب د دوی نه مشفقون ویریدونکي ان عذاب ربهم یقینا عذاب در رب د دوی غیر مامون مقطوع نه دی والذین کسانهم لفروجهم چې شرمګاونو د پاره حافظونه حفاظت کوي الا الازواج مگر په بیان د دیو ما یا پاره ملکت ایمانهم چې خلاصنا د دې مالکان دي داغه فإنهم غیر ملومین یقینا غیر ملامتن ومن ابتغى وراء ذلك سوق چې ولټي ما سوا د دینا د دې دوه سيزونه خپل بیبي او وینځنه بغیر بل ځای کې زنا وکي اولائکا پس دا کسانو ملعادون متجاوز دی دا حلالنا حرامتا والذین کسانو هم لیاماناتیم چمانتونو دو دوی وادیم دوادو دو دوی راون رعایت کون کی دی والذین خلق دیهم بشهاداتهم چې بشهادتونو باندې قائمون ولار دی والذین خلق دیهم علی صلاتهم چې په منځونو دا غوی حافظون محافظت کوي اولائک دا کسان پی جناتین جنتونو کی بئی مکرمون مانا معززون عزت والا بئی فمال اللذین صدق کسان تا کپرو چکا پیران دی قبل کستار طرفنا موتین موسرین جلتی سرطانوچ اساری کی در سرنا عن الیمینی خی طرف تا عن الشمالی گس طرف تا ایزین ٹوٹا ٹوٹا شی صدی طرف تا صدی طرف تا لاڑ شی آیت ماو کل عمرین آیت مکی اریو بند منوم د دوینا یدخلا چی داخل بکلی سی جنت نعیم جنت نعمتنو تا کلا ند داسی انا خلقناهم یقینا منگا پیدا کری دی دوی مما دا غسنا یا لمون چی دوی پویگی چی منی دی منایونم پیدا کری فلا اقسمو حاجت نشتا قسم تا سرد دینا چیز قسم یادوم برب المشارق پرب د مشرق او پرب د مغربونو ان لقادرون یقینا مونږه قدرت لرونکیو الا پدې خبران نو بدلا چې مونږه با بدل کو خیر منهم غراد دوینا وما نحنو بمسبوقین نو مونږه عاجزا فزرهم پرېګ د دوی یخودو چننوتی پی باطلهم ويلبلو بکیفی دنیاهم حتی تر دې پورې یو لاقو چې مخامخ شي یومهم الذی د دې دا ورځ سرا یوادون فیه العذاب
چې دوی سره به کې د عذاب وعده کی یوم داسې ورځ ده یخرجون چې وبوځي من الاجداث من القبور قبرونو نه سران جلته سره کانهم لکه دوی چې لا نصبن بوتانو تا یوفزون یسرون جلته سره خاشیاتن ذلیل بی ابصارهم سترګې دوی ترا قوم رسیدلې بی دی تا ذلتن خواری ذالک الیوم الذی دا ورځ ده کانو یوادون چې دوی سره وعده شوی دا سوره نوح مکی سورت تلاوت او نزول و اعتبار سره یو یاد ہے سورۃ النحل نرست نازل شوی رب د دې سورت مکی سورت سره مکی سورت کې بیان د تخویف اخروی او دې سورت کې بیان د تخویف دنیوی ده په هلاک د قوم د نوح علیہ السلام موضوع د صورت بیان او طریق تبلیغ الانبیاء علیہ السلام د پیغمبرانو تبلیغ او صبر در تخی دعوت صورت بیان د تخویف اخروی دی او تهذیب علی تبلیغ خلاصہ صورت حضرت نوح علیہ السلام د دعوت او د قوم د انکار او استکبار او د استیصال د کافرانو یو نمونه او د حضرت نوح علیہ السلام د تبلیغ په ضمن کې بیان د دلایل عقلی او ذکر بسم الله ذل جلال والاکرام الرحمن الذي عم بما فازوا من ظاهر الانعام الرحیم الذي حفظ اولیاء من الابتداء الى الختام ان ارسلنا نوحا منگلے گلے نوح علیہ السلام قوم ددتا عراق کی بنو راسب قوم تلے گل سے ان انذر قومک بان انذر قومک چې قوم ستاوی روا مخ کې د دینا چې راشدی دا عذاب درناک قال دی ویل یا قوم یزما قوم انی لکم نذیر مبین یقینا ز تاسو ته ويرون کې مخکارا ان عبد الله چې د الله عبادت کوي او تقوا دنا ویره کوي او اتیون زما تابعداریو کوي یغفر لكم وبخی تاسو ته من ذنوبکم گناہوں استاسو ويؤخركم رستب کتاسو الى جل مسمى نیټه مقرر لرا ان جل الله یقینا نیټه د الله مرګ اذا جاء چراش لا یؤخرون رست کول کیږي و لو کنتم تعلمون که چریتا سو پویگئی قال دیویل ربی زماربا انی دعوت قومی لیلا و نارا مارا بلل دی قوم زما د شپې او د ورځې ولم یزیدهم بس نه دی زیات کړي دی ته دعای زما بلنی الا فرارا مگر تیختا زی چې څومره را بلم دومره غي تخت و انی کلما دعوتهم هر کله چې زدوی ته دعوت ورکوم لتغفر لهم چې تورته بخنه وکي چالو دی ګرځي اصحابهم کوته دی بیا ځانم په وګونو د دې واستغشوا ثيابهم او ځانون راون غاړي په جامو کې واسروا همیشه په کفر واستكبروا تکبر کوي استکبار په تکبر کول سره ثم اني دعوتهم جهارا بیا ما دی را بللی دی جهارا خکارا ثم اني اعلنت لهم بیا ما خکار کدی واسررت لهم او ما پټ پټ باندې بیانو کدی لرا اسرارا په پټ پټ می مرتو کو خکارا می مرتو کو فقلت ما ورته استغفروا ربکم بخنو غاړه د رب تاسو نه انه دا رب تاسو کان دے غفارا بخون کې یرسل السما باران براوریږي علیکم پتا سو مدرا رازیات ویم دې کوم زیات به کی تاسو ته یا اموالن و بنینا زیات در کړي تاسو مالونو بچي ويجعل لكم غرزولی دستاس د پارا جناتن باغونا ويجعل لكم غرزولی دستاس د پارا نهارا نهرونا مالکم سچل دے پتا سو لا ترجونا چتا سی امید نکوي وقارا د عزت وقد خلقکم اطوارا پتاخی سر الله پیدا کړی تاسو اطوارا په مختلفو طریقو سره علم تروا تاسو نه ګورئ کیف خلق الله څنګه الله پیدا کړی سبا سماوات و اسمانونه طبقا یو دبل پسې طبقن بعد طبقین
وجعل القمر ګرځولې د سپوږمۍ پینا پاغي کې نور رڼا وجعل الشمس ګرځولې د انور سراجا دیوا والله انبتکم الله پیدا کړی تاسو من الارض رزقک نباتا الله راش نکړي دي د زمکه نه غیا غاني بیا به دوباره کی تاسو په د زمکه کې اور او بم باسي اخراج پراويستو سره والله جعل لكم الارض الله پیدا کړی تاسو د پاره زمکه بساتن هموارا لتسلکو دی د پاره چې تاسو روان شئ منها فیها رو بجاره یو د بل پځه کې استعمالي تاسو روان شئ فیها پدې کې سبولن پلارو پجاجا پرا خی تنگ کنو علیہ السلام د دعوت ونه مالک اخر دعا وکړه قال نوح ربي ولنوح علیہ السلام ای زما ربا انه ما سونی یقینا دوی زمانہ پرمانی وکړه وتبو تابعداري وکړه مند چالم یزیتو چې نه زیاتې دلرا مال د وې لټاو د سشي پسې لاړ تابعداري د کمزوري وکړه د ټیټي درجه د کمزورو تابعداري وکړه د چا تابعداري وکړه د مشرانو من داغه مشرانو لم یزیدو چې نه زیاتې دلرا مال د ولد د الا خساره مگر تاوان ومکرو تدبیرونه جوړ کړل مکرن په تدبیرونو کو سرا کو بارا لوی لوی سرا وخالدی الا تذرن مپرېګدای آیاتکم معبودان ستاسو معبودان مپرېګ ولا تذرن مپرېګدای ود مپرېګدای ولا سوا مپرېګدای ولا یغوس مپرېګدای یوق مپرېګدای نصر مپرېګدای دا پینځه خدایانو د دې دا پینځه خدایا د شیعاګانم څومره دي څه دا پینځه ډېر خطرناک شی دی دا پینځه د دې نورم پینځه دي او د ګاډي ګیرونه څوي څلوري کې پینځه ها ګیرونه څوي پینځه کې پینځم ګیر ډېر خطرناک کې نه د دې پینځه وخا او دا پیرانو دا پینځه نه دي دا ودا او یو سوا او یغوس او یو خو نصر دا پیرانو نو د دې پینځو پیرانو تابعداري کول نو پنځه پیرانو پنځ پیر پینځه پیرانو ها ود دا د سړی په شکل کې سوا دا د خزه په شکل کې جوړ کړو یغوس دا د زمری په شکل کې جوړ کړو یوق دا د اس په شکل کې جوړ کړو نصر دا د شترمرغ په شکل کې جوړ کړو ود دا د بنی کلب قبیله دومت الجندل کې داغي معبود سوا د بنو حذیل قبیله معبود یغوس در بنی غتیب معبود یوق دا د حمدان قبیله نصر د حمیرو زیکلا او دا نیکان سړیو هغه مړ شو او دوی بدا چلو دا بنو راسب قبیله واخا اول شرک بنو راسب قبیله کړي وقد ضلوا كثيرا بتقیس را دی بلاری کړي دي ډېر خلق ولا تزد الظالمین الا ضلالا او تبا زیات نه کې ظالمان لرا مگر بلاره تو څومره را بلی عمر بلاری کی مما خطیاتی مغرقو غرق شوی دی په سبب د خطاګانو د دوی فودخلوا داخل شوی دی نارا په اور د جهنم کې د دین عذاب قبر معلوم شو ځکه فودخلوا نارا
فاد تعقیب مال وصل د پاره د اغرقوا فودخلوا فورا داخل دا مما خطیاتیم جار مجرور متعلق د تر اغرقوا فلم یجدو دوی ببیان نمومی لهم زانون لرا من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا انصارا مددگاران وقال نوح نوی علی نوح علیہ السلام ربی ازما ربا لا تذر مپریک دا للارد پزمکا من الکافرین دا کافرانونا دیارا یو کورم پرین دا زلی پا که خپوخ کرو نحنیم سوکال دعوت ورکا واخر داو گیا انکا انتظرهم تا کچری دوی پریک دے یدلو عبادکا بیلاری بکستا بندگان ولا یلدون نبراوڑی نزی گئی اللہ پاجرن مگر پاجر کفارا نا کفر کون کے رب اغفر لی خدا ما تبخنو کی ولی والدی مور پلار زماتا او حق چاہتا چی داخل سی کور زماتا مومن او مومنانو سڑو خزو لرا ولا تزد الظالمین تنزات ظالمان لا الا تبارا مگر حلاکت سورة الجن مکی سورت تے تلاوت اعتبار سر دعاویا نزور اعتبار سر سلو اختم سورة العراف نرست نازل سر ربط دی سورت مخ کی سورت سر مخ کی سورت کے بیان دا منکرین و دا توحید و دا رسالت و دا مجازات دیکھ سورت کے بیان دا واقعی دا اسلام دا جن دے تا ترغیب دا بشر دا پارا ذکر جن سر دا دینا چناری الاصل دی ایمان راوڑو نتاسی خو دا خور نا پیدا انتاسی ایمان ولی نا راوڑی دعوت صورت نا پیدا شرک اعتقادی خلاصہ دا صورت اول با دلیل نقلی دا جناتو نا ذکر کی بیا تخویف و تفسیر دعوت توحید بطور سمر ذکر کی ابتدانا تر پینزل لسپر دلیل نقلی من الجل دشپاڑ سنا توحید منن کو دا پارا بشارت واللس کے دن منن کو دا پارا تخویف آخر کی سمرد دلائل و زواجر تخویفات بسم اللہ المحیط بالکمال الرحمن الذي عم برحمتی الناس بالارسال الرحیم الذي خص من بین اہل الدعوت من شاء بمحاسن الکمال قلوا آیا اے محمد اوحی الی ما توئی سوی انہو استماچ یقینا غگی خیو نپرن یوی ڈلی من الجن دا پیریانونا دا دا نصیبین پیریانو دا نبی علیہ السلام منز کیو قرآن واولی تو خپلو خلقو تلاڑا فقالو ورطویل انا سمعنا قرآنا منگا قرآن وری دلے عجبا سناشنا کتاب یهدی للرشد خلق برابر ہدایت تا فآمنا بی پس منگا ایمان راوڑے پاگے ولن نشرکا منگ شرک نکو بی ربنا در رب زمون سرا ہدائی سوک وانہو یقینا شان دادے تعالی جد ربنا وچت شان در رب زمونگا متخذ صاحبانی دنی ولی بی بی ولا ولدا نبچے وانہو کان یقول سفیونا او یقینا وہ ویل بابی عقل زمونگا علاللہ پا اللہ باندے شتتا قولا زا شتت دسی وینا چی دیر بعید دا حقنا وانا زنننا زمونگا گمان واللن تقول الانسو چی نبوائی انسانان والجنو پیریان علاللہ پا اللہ باندے کذبا دروخ وانہو یقینا شان دادے کان رجال من الانسی وس سڑی دا انسانانو یعوزونا پنا بینی ولا برجال من الجن پسڑو دا پیریانو کم کلی لبلاڑ لالاقی دشتلا آواز با انسانو کو اے دا دی کلی کم مشر چر پیریانو یاغتا ما پنا راوڑی چی ما تا ضرر سوکرا و نرسے چی دا بیوی علی نو اللہ وی چی دے پیریانو یو بلتوی فزادوهم دی انسانانو بزیاد کر دے پیریانو لارا رحقات تغیانا سرکشی وانہم دی انسانانو ظنو گمان کاؤ کما زننتم لکا سنگ چتاسو گمان کوئے اللہ یبعث اللہ چاللان دوبارہ کئینا احدائی سوک وانا لمسنا السما یقینا منگا طلب کو رسید الاسمان تا
وجدنا د اسمان منګه بیا متملیات چې ډکو هر سند څوکیدارانو شدیدا سختنا و شوبا او دستور وشتون کنا مخکې بدوی خطر اوس نشو خطر ځکه څوکیداران ملائکی دی پک وانا كنا نقعد یقینا منغو چناس بو من هذا دینا مقاعد په مورچو کې لسمه اوریدو تا ملائکو خبره به موریدي بر بختل وس نشو خطه چې نبی علیہ السلام راغی دا سلسله منقطع شو ومن يستمع الى سوق چې وس وکي دي یجد پیدا بکیلو ځان د پارا شهابن سکر وټا رسدارا خوشي د په انتظار کې وي وانا یقینا مونږه لا ندری نه پویګو اشر نوری دا چا عذاب اراده شه بمن پاچا پلر دې چزمک کی امارا د به مو کې اراده کړی دا په دی باندې رب د دوی رشد د خیر وانا من الصالحون یقینا زمنا بازس نیکان دی ومنا باز زمنا دون ذالک کم دی د دینا کنا طرائق قددا یقینا مونږ یو خاوندان د مذهبونو مختلفو وانا ظننا مونږ یقین ولن نوجز الله یقینا هرگز مونږ نشو عاجز کوله الله پلار دې پزمکه کې چې مونږ دي ځانونه بچو ولن نوجز او نه باجز کوم دلرا حربا پتیخت کې چې مونږ دی و تختو بیا گیر نه وانا لما سمعنا الهدى مونږ هر کله چې مونږ هدایت خبره واورې دي آمن نبی منگا ایمان راوڑے پاگئی فمن یومن بربی سوک چی ایمان لری پر ابتدو فلا یخافو پس نویری کی بخصا دا نقصان نا پسواب ولا رحقا ند ظلمنا وانا یقینا منگا مننا منگا کی المسلمون اس مسلمانان دی ومننا بعض پمنگا کی الخاسطون ظالمان دی فمن اسلم سوک چې مومنان دي ایمان راوړي فولائک دا کسان تحروا رشدا طلبو رشدا هدا طلب د هدایت کړي واما القاسطون چې ظالمان دي فکانوا دی لجهنم جهنم د پاره حتبا خشاک جهنم به بدوی ګرمي والله استقاموا کچری دوی ودریږي ال طریقته پلارا د اسلام لسقینا کا هم خامخاب مونږه خړو بقدوی ما ان غدقا د وبو ډیرنا لنفتنهم دې د پارا چې مونږه امتحانو کو بدوی باندې پی پدې کی و من یوردان ذکر ربی او چا چې مخ وګرځاو دی یادګرنه درف ددنا یسلکه عذابا سادا الله بده داخل کی عذاب تا سادا سخت شاق وان المساجد لله اذا ثمره دلائل جمعتنا د الله دی پلا تدو تاسو مگر زوی ما الله د الله سره دای سوک وانه یقینا شان د لما قام عبد الله ير کله چې ودره د بنده د الله چې محمد یدو چرا بل یا الله کادو قریب دا یکونون علی لبدا چې شي دوی په د باندې لبدا جماعت ډلې ډلې پیراش ملائکه دي چاپی راوتري ذکر دې خدای عبادت کې عبد الله نه محمد مراد قل ورتوا یا انما دو ربي زرا بلم رب زما ولا اشرك بیا دا شریک نکوم د الله سره ایسو قل ورتوا یا انی لام لکلکم زه اختیار نرم تاسو ته درن د zarar ولا رشدان د منفعت قل ورته وایا انی یقینا ذ لن یجیرنی من الله احد دببن کی ماتا د الله د عذاب نایش ولا نجدار یزو پیدا نه کته من دونی ما سوا د الله نه ملتحد زید پنا ملتحد معنا ملتجا الا بلاغا مگر رسیدل د دین دی من الله د الله د طرفه او رسالاتی پیغامنا ومن یاس الله سوچ د الله نه پرمانیو کېو د رسول فإن له نار جهنم اشتد در پارا اور د جهنم خالدین پیا میشه وي پدې کې آباد تل حتا تر دې پورې زارا او چکلو ګوري ما سو یو ادون چې دوی سره واده شوی عذابونه
وسيعلمون زرد چې پوهه بشي من اضعف ناصرا چې څوک ډور کمزور دی د مددگار په لحاظ واقل ډیر کم دی عدد د شمیرې په حساب قل ورته وایا ان ادري زنه پوهېږم قریب نو کلری دی ما ستوعدون چې تاسو را وعده کی ام یجل له ربی اگر زول دې طرف زما امدا غایا انتها عالم الغیب دې په غیب خبرو خبردار دې فلا یظهرون د اخکار کوي علی غیب په غیب باندې ادائی چاته الله په غیب خبردار په غیب باندې بل څوک نه خبري الا من ارتضى من رسول لیکن هغه چې خوښي د الله د پیغمبرانو نه الا په معنا د لکن نظر مستثنا منقطع ده چې تخته خوښي د پیغمبرانو هغه ته علم غیب نه ور کوي بلکې آیت اخبار د غیب ور کوي اخبار د غیب خو علم غیب نه دی نو ځکه استثناء منقطع ده فإنه یقینا یسلک داخليږي من بین یدی د دې د لاسونو د وړاندې و من قلبی او شاد دیتا رصدا حفظ ملکی لیعلم دې د پاره چې معلومه کین قد بلغو چې دوی رسولی دی رسالات ربی رب پیغامونه د رب دې وهاته کړه دا بما پاسه لدیم د دې سره دی واسا ضبط کې راوستي کل شین هر شی عدد پشمیرا کی سورۃ المزمل مکی سورۃ تلاوت اعتبار سره دریم دریاویم صورت ته نزول اعتبار سره دریم د سورۃ القلم نرست نازل شه ربط د دې صورت مخکی صورت سره مخکی صورت کې وانه لما قام عبد الله يدو نبی رسول الله دې صورت کې الله امر کوي په قیام قم الليل د شپې ودرېګه کا موضوع د صورت بیان ضابطه المبلغ په نظام الاوقات اوقات به مبلغ ځان له برابرۍ دا مې د دعوت وخت دی دا کور والا او سره دا د خوب وخت دعوت د صورت ترغیب ال القرآن خلاصه د صورت اعداد المبلغ نفسه قبل التبلیغ تبلیغ نمخ کې بسړې ځان برابرۍ او نظام د اوقات ته مبلغ او تقسیم دا او تعلق د مبلغ بد الله سره الله وای یا ایها المزمل مزمل اصل کې متزمل او تازه شو ذا په ذا کې متقامش اے ودا ابن عباس معنا کړی یا ایها النائم یا ایها المزمل کپڑا کې ځان پټون کیا قم پاسا لیل د شپې لا قلیلا مگر لګي سم پاسا نسبه چینی مېستدا وین قسمنو یا کم کا د دینا قلیلا لگا ور او زد علی یا زیات کپدی ورتل القرآن ترتیل سره وای قرآن ترتیل په ترتیل سره ترتیل عبارت د استقامت او سهولت نه ورتل القرآن خستوای قرآن ترتیل په خست ویلو سره ان سنلقي عليك يقينا منغا زرد جواب غرزو پتا قولا ثقيلا دروند وینا ان ناشئه الليل يقينا ترپنا د شپې یا شد وت ادا ډېر سخت دي وت اپ موافقت کې ډېر سخت دي یعنی د خلی د خبرو د زړه د خبرو سره موافقت دي خلی کې عاجزي کې نو زړه کې معجزي راځي د شپې ترپونو کې ځکه دعاګانې خېد واقوم ډېر برابر دي قیلا پوینا کی ان لک یقینا استستا د پارا پنار د ورځي سبحان مشغولتیا طویل اودا واذکر اسم ربک یاد کنم دربستا وتبتل منقطع شیل دیتا تبتیلا په منقطع کېدو رب د مشرق او د مغرب د لا اله نشته بل معبود موجود الا هو مگر یو الله دې فتخذونی سده
وکیلا کارساز سورہ ہود یو سلدریس. وصبر صبر کوا علاما پا خبرو یقولون چی دوی وائی وحجرهم پریک د دوی اجرن پا پری خودلو جمیلا خیستو سرا وزرنی ما پریک داول مکذبین آغا د دروغ و نسبت کون کی اولی نعمت خاوندان د نعمت ومحلهم محلت ورکا دیتا قلیلا لگا ان لدینا یقینا منصران کالن زنزیرون دی وجهیما اورو وطعامن خراک زاغستن چی خاوند پندی دو دے وعذابن علیما درناک عذاب یوم بغیرت ترجف الارض چزمک بو خزیگی والجبالو غرون بو خزیگی وکانت الجبالو شب غرونا کسیبا محیلا دیرائی د شگی محیلا بیدن کی محیلا سائلا بعد اجتماعی ان ارسلنا یقینا منگا لے گلے تاستا رسولا پیغمبر شاہدن علیکم چی گواد پتاسو کما ارسلنا لک سنگا چی منگا لے گلے ہو الہ فرعون تا رسولا پیغمبر فاسانا پرمانی اکلا فرعون در رسول پاقزناو منگونیو اغزن پنیولو وبیلا سخت سرا سخت نیولو مولو پکای پا سرنگ بی حال پکای پا تتقونا سنگ بویریگی ان کفرتم کچری تاسنا شکری کوئی یومن داغی ورزینا بسنگ زانو چاہتے یجعل الولدانا چو بگرزی بچی شیبا بلاگان السماء منفطر النسمان منفطر سرون کے دے پد باندے کان وادو دوادد دا مفولا کرل سوی ان نازی یقیناً دا صورت تذکر نصیحت تے فمن پسا سوک شاچ خخشی اتخذو دینی سیلا ربی رب سرا سبیلا لارا ان ربکا یقیناً ربستا یعلم پوئیگی انک تقومو چی یقیناً تودریگی ادنا کم من سلسل اللیلی دا دو پدریو کی سو دشپینا و نسبو پنیما داغی و سلسہو او دریما ایسا داغی و توائی پتنی وڈلا من اللذین دائی کسان سلاما کچتا سلی واللہ یقدر اللیل والنار اللہ اندازہ کئیس پیو رزی علم اللہ تمالم دا اللن توسو دا خبرہ چی شاندار چی تاس طاقت نلرئی دا قیام فتاب علیکم رجوک لپتاسو فقرول ولی ما سو تیسر چاسانی من القرآن الکریم دا قرآن علم اللہ تمالم و ان سیکونو چقین شاندار منکم مردا باشتا سنا مریضان دی واخرون نور خلق یدربونا مسافرت کئی پلر دے پزمک کے ابتغون لٹئی من فضل اللہ دا اللہ فضل واخرون نور خلق داسی دی یقاتلونا چا جہاد کئی پی سبیل اللہ دا اللہ لارک فقرول ولی ما تیسر من القرآن سچے آسانوی دا قرآن اقیم الصلاة ولی منز واتو زکاة ورکی زکاة واقرد اللہ قرضو کئی دا اللہ سرا قرضنا سرا خیستا قرض وما آغا تقدمو چتا سوڑان دکڑی زانون لرا من خیر انس خیر تجدوها ببیامو عند اللہ و خیرہ دا غرد وازما لوی دے اجرہ دا جا استغفر اللہ بخنو وارد اللہ ان اللہ یقیناً اللہ غفور رحیم بخون کے مہربان سورة المدثر مکی سورت تے تلاوت اعتبار سر سلور او یا نزول اعتبار سر سلور سورة